یکانی وری دلی پتایب کی پازیبا نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی کانی وری دلی پتایب کی پازیبا نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی کانی وری دلی پتایب کی پازیبا نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی دلتا پتایب کی دا اسلام کوي پرچارا بیل بل جای او ویل چې دلتا و سردار بیل تای او ویل چې دلتا و سردار دلتا پتایب کی دا اسلام کوي پرچارا بیل تای او ویل چې دلتا و سردار بیل تای او ویل چې دلتا و سردار نو خلق تای دا ویل چې او ملای الله نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی کانی وری دلی پتایب کی پازیبا نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی دغه سردارانو پای نبی پورې خندا وکړه بیا د طائف په خار کې دا سوا ویلا وکړه بیا د طائف په خار کې دا سوا ویلا وکړه دغه سردارانو په نبی پورې خندا وکړه بیا د طائف په خار کې دا سوا ویلا وکړه بیا د طائف په خار کې دا سوا ویلا وکړه تو کوم اسخارو باندې تنکړو مصطفی نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی کانی وری دلی پتایب کی پازیبا نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی جمع د خان ورتا واړه ما شومان کړل بیا گزارون پا احمد نبی سلطان کړل بیا گزارون پا احمد نبی سلطان کړل جمع د هار نورتا واړه ما شومان کړل بیا گزارون پا احمد نبی سلطان کړل بیا گزارون پا احمد نبی سلطان کړل نو ټول بدن زخمی شو دا کونینو دا باچا نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی کانی وری دلی پتایب کی پازیبا نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی ویني د بدن د نبی جامه پاپړو کې شوي حالت پرشته د اسمانونو تماشو کې شوي حالت پرشته د اسمانونو تماشو کې شوي ویني د بدن نبی جامه پاپړو کې شوي حالت پرشته د اسمانونو تماشو کې شوي حالت پرشته د اسمانونو تماشو کې شوي ټول زخمی شو هغه دوست پاک الله نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی کانی وری دلی پتایب کی پازیبا نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډیر زخمی شو محمد رسول الله نبی
والد حضور در رب په حکم جبرائیل راغه نور پرشته هم ور سره دی پتا جل راغه نور پرشته هم ور سره دی پتا جل راغه والد حضور در په حکم جبرائیل راغه نور پرشته هم ور سره دی پتا جل راغه نور پرشته هم ور سره دی پتا جل راغه اوس بدوی تباکلو خوتا اکڑا بدعا نبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی پانی واره دلی بطائب کی بازه بانبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی پاک رسول الله وای رحمت د عالمین یما سبحان الله ډېر خوشاله زنده هغه رب العالمین یما ډېر خوشاله زنده هغه رب العالمین یما پاک رسول الله وای رحمت د عالمین یما ډېر خوشاله زنده هغه رب العالمین یما ډېر خوشاله زنده هغه رب العالمین یما ډېر دعاګانې ورتا وکړې مجتبی نبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی کانی واره دلی بطائب کی بازه بانبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی او نو پی جنی ما چیزا پا حق پیغمبر یما ماپ مکڑا امت شکر گزار در رب اکبر یما ماپ مکڑا امت شکر گزار در رب اکبر یما او نو پی جنی ما چیزا پا حق پیغمبر یما ماپ مکڑا امت شکر گزار در رب اکبر یما ماپ مکڑا شکر گزار در رب اکبر یما سکر بیا کڑ پایا سینو پتواها نبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی کانی واره دلی بطائب کی بازه بانبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی اے محمد رشید تل صفت مصطفی کوا وای درودون وظیفه سبب گا کوا وای درودون وظیفه سبب گا کوا اے محمد رشید تل صفت مصطفی کوا وای درودون وظیفه سبب گا کوا وای درودون وظیفه سبب گا کوا رب درلا در کړه هغه ټولو کې نبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی کانی واره دل بطائب کی بازه بانبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی کانی واره دل بطائب کی بازه بانبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی کانی واره دل محمد رسول الله نبی خدای ډېر زخمی شو محمد رسول الله نبی